بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین. قال امام صادق کل مولود مرتهن لحقیقته. مختصر چو خبر حقیقی بانی کهو چو مو دیر زیاد غفلت کهو دیشینه او حدیثو که امامان و معصومین و دیمانی دیر زیاد تاکید کرده ده کم حدیث سمو تا سو خدمت که عرض کرده دی که مولا امام صادق یه چه هر یو بچه چو دنیا تراشی اغد حقیقی گراو که وی یعنی حقیقت دسته دلک اغتا بیمه وی انشورنس وی و بچی ده پاره سو سی پلار امور و تکایی و نه و تکایی. پیغمبر اکرم حدیث ده چه ازاکان یا مصابعیهی فضبح فیه کپشن کل دی بچی یا بچه اولاد شوی وی و موریزی وی نغه ده پاره و پس علال کته. نو حقیقت ز مختصرا دوروایم چه مستحباتونه ده در زواد تاکید پشوه ده او وسایل شیا کی نوری مو کتابو کې زیات حدیثونه دی باندې شته دي زنه فقها او حتی څه د سیا ویلی څه واجب دی زنه علما ویلی دي او زنه فقها یې څه قربانې څه کله کوي قربانې کیا دوی سبا واشي خو بیا یې څه قربانې نه لازم شه دا د ست حقیقت وکی او که صدقه غوړي څه حقیقت نه شي کوي یا حقیقت نه تمیلويږي یا د سرس کې نه وي ته غوړي چې هغه پیسې صدقې کې ورکی امام نه پښتنه شوې د امام یې نه صدقې کې ما ورکوه پیسې فایده نه کوي ته پکار څه صبر وکړه څه حیوان حقیقي والا درته میسر شي بیا حقیقه وکړه او چاهے وړکې وي جلکې وي او چاهے اول اولاد وي دویم اولاد وي دریم وي څوام وي هر یو دپاره حقیقه لازمه ده ضروري ده چې موږ یې وکړو او ومې ورځې حقیقه بهتره دی روایتو کې راغلی ده او بلوغا پوری چه بچه بلیخ کی گی پلار و مور بانه سنت ده اغینا بعد تا مرگا پوری حقیقه کی دایشی و انسان کچی را حقیقه نویشی وی مرگا پوری انسان خپل حقیقه خپلا کوایشی یو کس پیغمبر تراغل نوی سالو موری و یا رسول الله زغارم چه بیمار نشام و مصیبتو کی گرفتار نشام چه وکم پیغمبر دو تیز حقیقه ده شیوی ده یا رسول الله حقیقه منه ده شیوی پیغمبر طول څه امر نه لوړ شي حقیقت د خپله وکړه اندیشان سره یو کس امام صادق علیه الصلاة والسلام ته راغو مولا نه یم خبر چې ما حقیقت شوي دی که نه دی شوي چه وکړو مولا دته هیڅ څه حقیقت وکړه او پس یاد وساتو حقیقت ډیر مهم شی دی مو بچي سپتالو ته علاجو ته ګولیو ته سپتالو ته یې ورکوو دا زحمتونه کوو پېښور اسلام آباد ته یې بیایو خو دا یو زحمت نه کوو څه ومې ورځې بچي باندې یوه حقیقه وکړو خونی کې نن وینه تاله کړو دغې وینې سه دا بچی سیکیور کیږي محفوظ کیږي هر قسم طافات و بلیاتو نه محفوظ کیږي ما درته وویله څه اومه ورځ به راشي ته حقیقه په وکړه او حقیقې کې بهر حال روایتو کې راغلی دي څه بهتر مړی پسه دی هغه نر خو بیا ځینې روایتو کې شته دي که وړکې وي هغه دپاره پسه وي او نر وي که هغه وي جلکې وي هغه دپاره ماده وي بهر حال مړی پسې بهتر راغلی دی خو وزی وي او مړی وي فار نه کوي شرایط یې که پرا وي خو یو بهتره دی مثلا که چیرې مړی پسه دی شپږ میاشتې پرا وي که چیرې وزی پسه دی یو کال یې کم از کم پرا وي صحیح سالم وي دا ډېره ښه خبره دی دعا خپله دعا دی دی حقیقي والا مفاتیح الجنان کې نور کتابو کې شته تاسو به سکرین باندې اوکسوئ دا دعا که ورباندې ولوستی شي ضروري دی بهتره دی پسه څه کوم ټایم کې اللهلیږي هغه کې دا ټکی واضح راغلی چې لحمها بلحمه دمها بدمه عظمها بعظمه اللهم اجعله وقاء لآل محمد سو پروردگار ای دی وینه ای پسه والا مو قربان که بچی وینه نه ای دی اډوکی ای دی غوخه بچی غوخه اډوکی نه قربان شول په کار دا چې هغه ته خامه تقسیم نه کی هغه ته پخه کی ولمنه راولی حضور نه چې فکران راولی خپل خپلوان یار دوست رشتہ دارو کې غوخته شي او مکرو دی چې دی غوښه پلار مور وخوري خصوصا مور دپاره ډېره مکرو دی اندیشان سه ای بچي وړونه وي خویاندې وي او هغه کوم پلار یې دی چې هغه دغه حقیقه بچي دپاره کوي هغه سرپرستی کې چې چوک وي هغوی دپاره دغه خوړله د غوښې کراحت لري مکرو دی بهتره دی چې وی نه خوري اډوکي په کار دی مات نه شي بندونه په کار دی خلاص شي او ځینې کسان البته دفن کوي د اډوکي یا لره ځنه شونه دفن کوي وینه دفن کوي دا شونه نه دی رغلی روایتو کې دا شونه ما کوي صرف اندوره کفی دی چې ته هغه خونی کې هغه کې پوخ کې واړو کې مات نه کې انده حده پورې کفی دی او دې زرې سره د بچی هر قسم طافات و بلیاتو نه
محفوظ کی لکه څنګه پیغمبر اکرم و می ورځی باندې خپل زوی المسیح امام حسن علیه السلام دوپاره امام حسین علیه السلام دوپاره هم خپل وخت کی عقیقہ کړی و. نو علما ډیر زو تاکید پکې کوشش کوو چې د حقیقي باندې مو تاسو هم عمل وکړو د زری سره مو تاسو بچای هر قسم ته بیماریو نه عفات او بلیاتونه محفوظ پته کیدای شي. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.